د افغانستان د حکومت اجرایی رئیس ډاکټر عبدالله وی تر هغه چې د امریکا ناټو مرګرو ملتونو یو قوي تعهد وي افغانستان کې به وضعیت ښه وي. اجرایی رئیس دغه څرګندونې د مرګرو ملتونو په کلنۍ غونډه کې د ګډون پر مهال په امریکا کې له وزعي رسنۍ فاکس نیوز سره د یو ځانګړي مرکې پر مهال کړي دي. هغه زیاته کړې چې له افغانستان سره د امریکا قوي ژمنتیا اړینه ده او دې نشوالی به د افغانستان حالات نور هم کړکېچن کړي. د نوموړي په وینا کچیرې ناټو، امریکا او متحدین له افغانستان سره پر خپلو ژمنو عمل ونه کړي، تر هغې ډلې بیا وزر بیا په هیواد کې پیاوړي شي. ډاکټر عبدالله ویلي چې افغان امنیتي ځواکونه پیاوړي شوي دي، خو سره دې هم د نړیوالو ډیر او دوامدار ملاتړ ته اړتیا لري. ډاکټر عبدالله په دې مرکه کې وزر بیا ټینګار کړی چې د ترهګر وسلي مرکزونه په پاکستان کې دي او له هغه ځایه پر افغانستان بریدونه تنظیموي. د هغه پر وینا که نړیوال غواړي ترهګرۍ په بشپړه توګه ختمه شي نو د پاکستان په وړاندې خپل اقدامات ډیر او فشارونه دې قوي کړي. نوموړي ویلي دا ټولو ته څرګنده شوې چې پاکستان لا هم د طالبانو ملاتړ کوي او دوی ته د بریدونو روزنې ورکوي او د فعالیتونو زمینه سازي ورته کړې ده. د یادولو وړ د امریکا ته د سفر پر مهال ډاکټر عبدالله د ملګرو ملتونو کلنۍ غونډې ته د وینا ترڅنګ د یو شمېر هېوادونو له مشرانو سره ځانګړې لیدنې هم کړې دي.